بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه یم اکرام الله. اکرام اکیډمي طرفه د یو نوي ویډیو سره حاضر یم. انشاءالله په دې ویډیو کې به زه تاسو ته دوه د موبایل داسې څیزونه وایم انشاءالله چې ستاسو په کې ډېره فایده وشي او د هغې سره به ستاسو د موبایل کم ډک شوی ځای کم چټي چې ډک شوی دی هسې ډک شوی دی دغه به انشاءالله پاکي او تاسو ته به دغه ډېره فایده وي. نو د دې نه مخکې تاسو نه یو ریکویسټ دی که تاسو زموږ چینل اکرام اکیډمي تر اوسه پورې سبسکرایب کړی نه وي نو مهرباني وکړئ سبسکرایب یې کړئ، ولې چې موږ داسې ډېرې ښایسته ښې او د کمال ویډیوګانې خېژوو خپل چینل ته. او د دې سره چې کوم دا د بیل آیکن یي دا زنګ چې دا ګنټه چې ورته وایي د دې دا بیل چې کوم دی دا هم دباو کوئ. د دې دا فایده چې موږ کومه ویډیو وخېژو نو د هغې نوټیفیکیشن به تاسو ته یا د هغې معلومات به تاسو ته په سکرین درشي او تاسو به زموږ نوی ویډیو وګورئ. دوستانو ویډیو شروع کوو. موږ سره اولنی اول به د دې دپاره دا وګورئ دوستانو موږ سره دې ځای کې راځي سټوریج سپیس رننګ آوټ. دا چې کله موږ سره ځای ختم شي دوستانو نو دا موږ سره راځي. نو دوستانو د دې دپاره اول به موږ داسې کار وکړو چې موږ به لاړ شو پلی سټور ته. په پلی سټور کې دوستانو یو ډېر ښه او بهترین ایپ دی چې هغې ته موږ ویو سی کلینر. دوستانو سی کلینر چې کله موږ ډاونلوډ کو دا د دوستانو سی کلینر راغی. دوستانو دا د سی کلینر میموري کلینر فون پاسټر اپټومایزر. دوستانو دا ایپ دی دا ډېر ښه او ښایسته ایپ دی. دا که ستاسو په موبایل کې کم وایرس یا کم بل چټي څیزونه یا بل څه هسې زیاده کوي نو دا ډېر ښکلی او ښایسته ایپ دی. دوستانو دا موبایل صفا کوي. دا وګورئ دوستانو دا د برش نشان دی وي سی ده او د برش نشان دی. نو دوستانو دا به تاسو د دې ځای نه ډاونلوډ کوئ. ځان چې ما ډاونلوډ کړی دی مخکې نه زه به دا اوپن کړم. زه به دا سمپلی اوپن کړم دوستانو دا به اوپن شي. ما دا موبایل ډیټا آن ده زه به دا ډیټا آن کړم. دوستانو دې کې به داسې آپشن راشي. آپشن دا وګورئ دوستانو ما سره په میموري ځای دی د فون میموري چې کوم ده 393 MB ځای دی پکې. بیا ریم موږ سره 218 MB فری دی. نو دوستانو دا به دا انالایز به زه ووایم. دا وګورئ دوستانو دا 19 غنټې مخکې ما کلین کړی بیا مې نه کلین کړی نو دا اوس راغی پې ګورئ دوستانو انالایزینګ شروع شو. دا زموږ موبایل کې ګورئ غور سره دې ته خیال وکړئ. دا زموږ موبایل ګوري چې دې کې کوم وایرس دی کوم دی. دا وګورئ دوستانو 18 MB کم هایډ څیزونه چې امټي فولډر یې وي سو ټول دې راویسته. دوستانو وګورئ دې سره دا وګورئ کوزه لاړ شئ زما په کې یو سی براوسر دی نو دا وایي چې ایپ ډیټا چې دا هم تاسو غور سره دلته وګورئ ایپ ډیټا هسې چټي څیزونه 1.6 MB چې کوم دی دا دغه ځای نیولی دی یو سی براوزر کې. بیا چې دلته ډاونلوډ کې هم 75B دا ځای نیولی خو څه نه څه ځای نیولی دوستان. نو دا به موږ د دې سره ټول سلیکټ کړو. دا وګورئ دا چټي څیزونه دي دا به موږ فینش کړو. فینش کلینینګ دوستانو ډون شو اګین به ووایو چې ولې چې دوباره دا میسج رانه کړي موږ څنګه فینش وو دوباره یې کلین کړي. دا وګورئ دوستانو دا اوس برش یې راواغستو او دا څیزونه صفا کوي. دا صفا شو دوستانو دا صفا شو. دا وګورئ دوستانو دا وګورئ دا صفا شو خالی شو. نو دوستانو وګورئ اوس دلته وګورئ 400 MB ځای موږ سره خالی پاتې شو. 399 MB 400 دا موږ سره دا شو.
نو دوستانو اوس ګورئ سیټینګ ته لاړ شو. دې نه بعد سیټینګ کې به موږ لاړ شو. دلته په هر سمسنګ موبایل کې، هر ټچ موبایل کې دا اپشن وي چې هغې ته وایي سټوریج ته به لاړ شو. دوستانو دا وګورئ دلته 390 MB موږ سره خالي ښیي. دا وګورئ دوستانو دې کې سیسټم میموري، دې کې چیک کیچډ ډیټا چې دا به هم موږ دلته به دې باندې راشي کلیر کیچډ ډیټا. دا به هم ختم کړو دوستانو. دا چې ختم کړو دوستانو نو دا وګورئ موږ سره 436 MB ځای خالي شو. 436 MB. نو دوستانو کلیر ډیټا چې موږ والا وګورئ موږ سره په سیټینګ کې دا وګورئ بره هغه کوم سیز چې وو ډیټا سټوریج والا هغه سیز هم زموږ نه درې شو او موږ سره کافي ډیر ځای بچت شو. دا وګورئ دوستانو 506 MB ځای موږ سره بچت شو. موږ سره تشې فولډرې، خالي فولډرې، بیکاره فولډرې هر څه ختم شو دوستانو. نو دا ډېر ښایسته ایپ دی، ښکلی ایپ دی دوستانو. خامخا یې ډاونلوډ کړئ. د دې سره به ستاسو موبایل تیز وي، چټک به وي. نو دا خامخا ډاونلوډ کړئ دوستانو او خپل موبایل پې کلین او صفا وساتئ. دا دی دوستانو. او که ستاسو فایده شوي وي دوستانو د دې ویډیو سره نو زر لایک، که پیدا نه وي شوي نو دوستانو نو څومره چې ډېر لایک ستاسو زړه غواړي نو بیا زموږ ویډیو ته وکوئ. که 2000 ورکوئ، که 3000 ورکوئ، هغه ستاسو طبیعت دی چې څومره ډېر تاسو ورکوئ. نو دوستانو د دې سره زه تاسو نه اجازت غواړم. دعاګانو کې موږ یاد ساتئ.